یو ټایر مور نه خلاص ک مخک نه چې بیا خو ریلیکس ګاډي کې ګاډي را وټای او سایکل را سی او لاسونه دوم را په خرن کړه او دا خیل اوس په دا ونه هم ځه خو خیر انیویس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خرغلاس تر دوام ټول نظر کار خپل د مونږ وکړ پرون د گاڑی ټایر پنچر واغه مو جوړ کړ فلاش بیک ویری سیډ نیوز مونږ یو ټایر سیدا پنچر شوې ده بیګا گاڑی ولاړو نه پوي ګم چې هغه نه مخې میخ کتله لیدا یا نوزل نه حواله کیږي حالانکه ټایر نم نه وی دي خو اوس په ورزول له خیره سره پنچری دکان تا چې صاحب دا دغه ته یو زر غلېو دې سره سیدم په خل لایټ نستا ک هوا ور سره نستا نو اوس په زومنګ د نه مخکینی دکان ته ګورو سې حساب کتاب کیږي اند ا فلاش بیک او اغنا بعد ټول نه مطلب ضرور مهم اور ټول نه دی باندې زړه پورې کوم نزدې کار سی واغه دا اوس موږ د خپل سایکل وو هغه مو بیرته ریپیر کاو دا سائیکل لگ ہسٹری درتا ہوا ایم ستا سنگ را غلی ما سر او سمرا وقت ما سر سوائی دا ایما کالج کی مر گرے حاشر میں کلاس فیلو اگر سر کور کی چیٹی پرو تو اگر نشالا مور تلی ما تیرا کا ما ورنہ سے کور تراوڑ خوسی میں یو روپے میں ورنہ کرا خیر تینکس فر دا گفت بیا سے دا دیکھیں ما دیر شان کے بدل کر ٹیر نمی ورتا چینج کرل ٹیوب میں شاتا نے ورتا چینج کر ایکسل میں ورتا وار چینج کرے ہو ڈیر مطلب ماں ڈیر خواص آتا بیا منس کی کلا بما سائیکل چلاؤ کلا میں نے چلاؤ کوس تقریباً دو میں ہستی کی کسی کور کی بیا ہوا لڑنا اور ٹیرو کی اس ہوا نستا ماں سارا کور کی پمپ نہ ہوا بولتا اس را وسط لے دکان دکان بند اور جانا ٹیرو کے ہوا نستا آگا بورتا سیٹ کو اور گورو کچھ کی چیز نوا سائیکل لگی دو آگا با کی اور واچو یہ بریک بریک لچ دا آگا با جوڑ کو اور تلا خیر سرا اینڈ ہوپ فلی منگل اخبل کار نن خلاص کو بے بل خیر سر ازو او اس دے سہار تقریباً پنجی اس کم نہ بجی دی نو نا وقت رہا لگا تمرا وقت تم نہ تمرا نا وقت ہم نہ خود یک شمبے ورز دکانہ زیادہ تر خلق سیدھی نا وقت رہ چکی گی اس سے دیرا سے لخیر سر بے بور سر گورو مچ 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 لیٹر دس اڑائی رانا گئے اس پر ورزو منگے بل دکان تھا دعا کوي سي هغه خلاص سي هغه خلاص نو سائیکل به ورنه جوړ کو کنه سي دا وز له خیره سره کورتا ما نبي ما نبي ما نبي ما ما نبي ما نبي ما نبي ما ما نبي ما نبي ما نبي ما دا غو دکان دا تورګه له سړې روان دا کنه دې سره بالکل مخه ته کوم دکان سي دغه هم بندا دټ ون دا خان فلیکس نا دریم دکان دا هم بندا نو اس پزو منگا لے خیر سر کور تھا اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ولاگ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بائے بائے